اوسم د سپورت مینوالو د فار د افغانستان د فوتبال د ملي لوبډلې روزونکی پیټر شیګریټ وایي چې ډېر ژر به د جاپان او سنگاپور لوبډلې پر وړاندې د لوبې ډګر ته ووزي. پیټر د آشنا تلویزیون سره په ځانګړې مرکې کې ویلي چې دوی به وروسته له دې په مرکزي آسیا کې ولوبېږي او دا یو ښه پیغام د افغانستان د فوتبال د لوبډلې دپاره دی. دی وایي چې که څه هم افغان لوبغاړي له سختو ستونزو سره مخ دي خو اوږدمهالي پروګرامونه یې ورته جوړ کړي دي. ښاغلی پیټر، وروسته چې د هند سره لوبه ختمه شوه تاسو څه حس وکړو؟ دا یو رښتینی بایلل نه و. تاسې ولیدل چې هر څه د تعجب وړ و. د ریفري پریکړه، د لوبې څخه مخکې چمتووالی او داسې نورې ستونزې موږ ورسره مخ وو، او بیا د دوو پینالټي نه ورکول دا یوه ډېره لویه ستونزه وه. زه له روزونکو څخه غواړم چې ما ته ښه لوبغاړي وښایي او دا مرسته له ما سره وکړي. ښاغلی پیټر، په افغانستان کې امنیتي وضعیت هم لکه څنګه چې د خلکو لپاره وي نه دی، تاسو څه احساس کوئ؟ زه یو روزونکی یم، زه نه غواړم چې په سیاست کې لاسوهنه وکړم، زه غواړم چې یوازې فوټبال ته وده ورکړم. کورنۍ دې تا څنګه اجازه درکړه چې راشي افغانستان ته؟ هغوی ما ته اجازه نه ده راکړې، خو زه راغلی یم. ما واده نه دی کړی، مور او یو ورور لرم. هغوی هره ورځ د افغانستان په هکله خبرونه لولي او په اندېښنه کې وي. یو ټوکم در سره کوم ښاغلی پیټر، اتمن د کورنۍ خبرې تاسو نه منئ، وهل ډبول به هم ستاسو انتظار باسي. دا به ما ته ډېره سخته تمامه شي. هغې راته ویلي چې نور درته خواړه نه پخوم. ما ورته ویلي چې خیر دی، زه به د خوړو لپاره رستورانت ته لاړ شم. کله چې تاسو کابل ته راغلئ وروسته له هند سره د لوبې څخه، تاسو څه حس وکړ؟ خلکو څه احساسات تاسو ته وښودل؟ کله چې ما خلک د موټر په خوا کې ولیدل او خپل ټیم یې نازوه، ما ته د باور وړ نه و. یو شی چې موږ وینو په آسیا کې ډېر قوي ټیمونه شته، په مرکزي آسیا کې، سویلي آسیا نه مرکزي آسیا ته تګ به د افغانستان په ګټه وي که څنګه؟ موږ ته یوه موقع په لاس راغلی چې کولی شو له ایران، تاجکستان او ازبکستان سره چې قوي ټیمونه دي لوبې وکړو. وروسته له هغې چې تاسو افغانستان ته راغلئ، په سویلي آسیا کې لوبه وکړه، نړیوال عکس العملونه څه و ستاسو په نظر؟ له زیاتو هیوادونو څخه عکس العملونه راغلي، لکه کروشیا، بوسنیا، جرمني. د جرمني د ملي ټیم روزونکي موږ په هند کې څارلو او هڅولو یې چې بریا ترلاسه کړو. هغه څه چې تاسو فکر کوئ زیات مهم دي د افغانستان لپاره، د افغانستان د فوټبال فدراسیون لپاره، باید عملي شي او ښه نتیجه مو درلودل څه دي؟ موږ زیات با استعداده لوبغاړي لرو، باید ورته پرمختګ ورکړو. په دوو یا دریو میاشتو کې په لیګ کې پرمختګ نه کیږي، موږ باید زیات تولید ولرو. ښاغلی پیټر، د افغانستان په هکله ډېرې زیاتې خبرې وکړې او د افغانستان په هکله د ویل د ځان په هکله وایي چې فوټبال مو سره کمپیل کړ. We have no money. We have nothing. No to eat. موږ زیات غریب وو، ډوډۍ نه وه چې خوړلې مو وای. زه دوه کلن وم چې له کورنۍ څخه یوازې پاتې شوی وم. بیا زه جرمني ته له ورور سره لاړم. ما ته هر څه نوي وو، په ژبه نه پوهېدم، خو یو څه چې ما ته یې ډېر عزت راکړ هغه توپ وو. که تاسو د فوټبال ډګر ته نوي راغلي، اوس به تاسو څه کاروئ؟ کېدای شي زه به یو حقوق پوه وم، نه پوهېږم، کېدای شي یو ډاکټر وای، ځکه زه غواړم له خلکو سره مرسته وکړم. Every player, every coach must have discipline. هر لوبغاړی او هر روزونکی باید یو بل ته زیات درناوی وکړي، دا ډیره مهمه ده. نن کېدای شي زه د افغانستان سیره اوسم، خو سبا دوی دي، دوی د افغانستان نوي روزونکي دي. ښاغلی پیټر، افغانستان مو څنګه پیدا کړو؟ خپل کار ته به په افغانستان کې دوام ورکړي که څنګه؟ زه د افغانستان لپاره زیات اوږدمهالي پروګرامونه لرم. دا هغه څه دي چې د فوټبال فدراسیون هم غواړي. زه د فوټبال فدراسیون مشر سره ښې اړیکې لرم. ورته مې ویلي که زما کار دې خوښېده هم راته ووایه، او که نه دې خوښېده هم راته ووایه. یوه پوښتنه بله چې د افغانستان د فوټبال د ټیم په هکله ده، کومه اساسي ستونزه شته چې تاسو په هغه باندې کار کوئ او هغه لرې کوئ؟ لویه ستونزه چې اوس شته هغه دا ده چې زما لوبغاړي ښې اسانتیاوې نه لري. دوی دوه میاشتې تمرین کوي او لس میاشتې وزګار وي، خو زه غواړم چې دوی لس میاشتې تمرین وکړي او دوه میاشتې تفریح وکړي. مه هیروئ، دا یو پیغام دی، تاسې ټول سره افغانستان یاست. یو آل تشکر. افغانستان، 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 او د همدې په زړه پورې رپورټ په ختمېدو زموږ دا خپرونه هم ختمیږي. هیله ده چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. خو د دې خپرونې نه وروسته د آشنا راډیو خپرونې پیلېږي چې تاسو کولی شئ په خبرونو برسیره د نن ورځې مهم مسایل هم پکې واورئ او پخپله یې وڅېړئ. د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک او ټویټر د پاڼو لیدل هم مه هېروئ. شپې ورځې په خیر. الله مو مل.